کور کمانڈر پیخور لیفٹیننٹ جنرل حسن اظہر حیات په پیخور یونیورسٹی کې د پاک فوج لخوا د جوړ شوی سپورٹس کمپلیکس پرانست کړی او طالب علمانو سره یې په لیدنه کې په بیلابیلو څانګو کې د خپل نه ستړي کېدونکي مرستې ژمنه کړې. بریګیډ کمانډر په مکین بازار کې د ژوند له بیلابیلو برخو څخه د سیمې له خلکو سره وکتل. کمانډر چترال سکاوټس په مشرۍ کې د سیول انتظامیه او نورو ادارو په ګډه امنیتي غونډه کې په چترال کې د امن او امان د ټینګښت لپاره په مؤثرو اقداماتو خبرې اترې شوې. په تحصیل سپینوام کې د ځای بریګیډ کمانډر او د ملاخیل قوم د مشرانو ترمنځ په یوه غونډه کې اقداماتو خبرې شوې. پټان کې د سیکټر کمانډر او د برټانیې قوم مشرانو ترمنځ په جرګه کې د امن او امان قائمولو لپاره د دوه اړخیزه هلو ځلو په اړه بحث شوی. په تحصیل دوسلی کې بریګیډ کمانډر د جنکو د سکول دوره کړې. د مومندو په امبار سیمه کې د غیر سرکاري ادارې په مرسته جوړ شوي فری میډیکل کیمپ کې د 1200 نه زیاتو ناروغانو ته وړیا طبي سهولتونه ورکړل شوي. امنیتي ځواکونو په ملاتړ د تیرا درا قمبرخیل سپا ملک دین خیل او کوکی خیلو په 200 زمیندارانو کې تخمونه او کرنیز توکي ویشل شوي.